Era de ce suflet. Osmici kuidan kalida nasingya matakam dushman bamishi nusasokam bas pachave khatam kam da freddy da mazum cho nu nor kar baralo guri da deshta cha tat na mabe khlas ki hello daddy raza nur raza assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh chikera bolo guru bachu الله تاسو درې واړه د شیطان نه په امان کې وساته یوازې هغه شیطان په خوله یادیږي په دې دنیا په انسانانو کې غټ غټ شیطانان شته ښکاري به درویش درویش او به غټ شیطان بالکل شته کله کله مو سره ملاقات کیږي ډېر اعلی ډېر بختوري څه مطلب مطلب دا چې شیطان شیطان نو ما سړي پسې ګرځي څکه دی وسره ملاقات کیږي بالکل د صحیح زما اکثر هم تا سره ملاقات کیږي کباب ګلا ما ته پته ولګېدا چې ستا د شبانه سره کوئی جن شوه ویم ډیره بختوره ده ډیره زیاته بختوره ده چې زما غوندې زلمي سره کوئی دن شوه شریف النفس یو ښه ځوان یو ډیر اعلی ترین ځوان الله تعالی د شیطان نه په امان کې وساته تا نه یادوم حق الله حق د خپل قسمت خار ګورای دا واده خار ګورای چې کله به موادي د دولت لپاره خار ګورای سو فیصد صحیح د ماهر علم نجومی مشهور جوتشی مال فایده واخلای حق الله حق ارے شفراڈی دا ټول فراڈیاں دی مکمل فراڈیاں دی سچل ول باندې ځان لپیسی پیدا کړي منی یو خو دل می دپړو ماهر دی او بلدا چې دا आवाज وکړو د شبانه پلارا ورشه راي والا چې دا شبانه دا کباب کول واده به کامیابی او کنه نه نه یار علم دپړو کې مې کتلی دی کنه ولی به کامیاب نه را ورتو ته هیڅ عزت نشته زه خیر نه را به ولا اغه مو ورته سوې دا نو اسه فضل به ووري دا غدې ای فراډیان دي کنه دا اوس بالکل دا په څو ته چل جوړ کې یا الله دا شیطان نه مو ساتي خیر پرې چرا ولي پر واستو کې څه بدیت دي دا دل مې نه جون بم ګورو یار ما ته پته دا ما ته دا خلق معلوم دي دا ټو غلط کاریو کو خصه کې اوس و ته وي حق الله قال ګورای دا قسمت قال ګورای هذا شو كده حق لا حق هذا كينا بس تي كينا نو راجه ده كينا كذا ما بده زي كينا ده ده تا كينا ذا تراجه من تلت تما صد كينا سدي تو خدا سرا تا غوري زما خل جو چيله ميدان پټ کړي اس نمبر فراڈی خپل خزه در نه خفا دیم واده کې ایت شیطانانو مچلا پدی ما نشدو ککولی رقم غواړي پیسی غواړي الله د شیطان نمی ساتا د پیسو گه پتی زنا بی بی زما علم نجوم داوی چې ده تا سره واده کوي آواو خو قسمت کې دی واده نشتا ولی بی بی ستا ستوری دا وی چې کلم ستا وادی نو باغ شپ بستا زلمه یعنی ستا خاون مری تاسو یو جوګی سی جوګی رښتیا وی دروغ نه وی دروغ وی دروغ ورکا 5000 روپے ورکا ور په ار سب بدل شي مرغ په پیسو نه بدلیږي که زما په خبره دی یقین نی نو کا ور سره واد خپل بل ته پتو لګي حق لا حق حق لا تاسو سورم دروغ دي سړیا دروغ د تا وګورو د خبره ته وګورو الله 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 هم د شیطان نه ساته نو بیا خو ما سره واد کی کنه او په ولی باندې کو واد خو به زه خامخا کوم خو سلک زما ضروری کار دی ان شاء الله زه بیا راځم ولی باندې کو واد خو
Da, bă, gita asta ta cea dușmanul el e zăda se car coma. Nu, nu mi-era ta haia. E ne dați dar bani de coma. Cun mi-e bă, dus pe te ran, pro. Habara ji vauri ji kana, awal mi ji o adă colu ji. Awal mi ji o adă colu de razac lur sara hoțo sara o adă nu coma. Bilkul o sara nu coma ji. O, cum razac o? Aga ta sara tana ki nu ji, tana ki ce dar sara o. A, wa, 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 e, bas da, cu bia, habara sana de wa? Ji, a, bilkul. Za ce zumate, coro, haia, za malumat coma. Oșe gine că sam pahde da dar bani cum o cum mie văd eu pe mine. Da tu ji lek sabr khu ke gine. O să te vajde mă. Sabr ka. Nu khu samosi e te ji po pahidi. Dir khasta khushbi o kana ji. Ma ra gishti ta so lo bas. Us mă khel ra gine mezer de la barola mi o tarzan. Ma nom da ma nom da. La sho chakni o sara dira. Ha bilkul nu nu. Ha kana. Ha shaba zarra za ai. Da de samosu ce ora mă tu la khu samia yakish. او پیمانه ها وا تا خورا سر دو کو کو دی خو تخت دو ہے زمرا کو تو لو راسی او کدا بچیا زم بس رزاق پس زم وے مرک سر سو کو اد کی ہا کباب گل متخت دو اس پاگ چری میں راسی ممی سما دا قسمت دم ر خراب لی دے تا غم کو شبانی لوری تا قسمت خو چې دا غفراډی له خلاص شوې لوري اوس په تن پرې دي ورته ما سره وادو کې ګیری وژلم دي واخ یاله جوړ دې دې دېشته وای راو زو اپ سرو راو سا بیا سو کرال نه را خچارے بابیو تو بابی لورے السلام علیکم انکل دا کما کلا سوک دے تے سلام دیو تو کو کما کلنا انکل انکل ترته وی کنه او د سر خو براکا گو کنه تاسو ته ګوره خپتا دا چې د کباب ګل خزا زما خور او تاسو ولا بیا مو د ور کوي تاسو ته پتا ده کنه چې زه سړی باندې ډزو کم کنه نو بیا ګل می په ډیران پرتی مون ته دا پتا نه واچې دي دومره فراډ دي او نو مان خو بم کم اس کم ته بوس کړو کنه نو ته کم اس کم کم زیوی پتا نه کیو ما ستا د پلار د لاسا کور په سیل ګلا مون ته پته نه وا چې ستا خور دا غ خزر و هم دا وا د ختم کګی نه خبر نه تا وا د بکیږي او ضرور بکی بیا دستا تیار شه او خپل کول می د پټیران لټوا نو ته زما خبره خو ورا کنا سدی ګورا زما د لور په نصیب کې وا د نشتا ما ته نه جنو نه لیدي چې دا چاته وا د شي هغه سړی به مري نه مړه او استا غته وا چې دی جنې سره به واده کې هغه به د مرګ دیر نه نه کوي او پیمان ایله دې ښه خبرو کوي ایله به زما زما د خور د روب لاندې راشي بلکل دا وخله سره کم او اوس په ته په زور او په بدماشۍ غته وی چې دا واده به کې بلکل جي زه خو یم که نه یې کېږده ځان سره نو که نور نه دي سره کنه دا خو شته دا مال راکړه جینۍ ته به داسې کار وکړې ته به ځان تیار کړې او ما سره به لاړه شې هغه پسې به دې کور له بوځم د دې فراډي نه به زه د خپل پلار د یوې یوې بېعزتۍ بدل اخلم نو که زما لایق څه خدمتې بغیر پیسو ده نو ما ته ویلی شي دا څنګه چلېده بوکې نه ګیلاس څنګه جوړ شو راغلې دې واده دې وکړو
Dar de cadavru, ca să-l fără, ce-i ce-a care vreau că mă rădă la măsă? Da, da.